بسم الله الرحمن الرحیم. نن به مونږ چې دینو لیکچر کې څه کور کوو 3D and holographic technologies. اوس پورې پرون مونږ embedded system, edge computing, data analytics او 5G technologies ډیسکس کړو. نن به مونږ وایو 3D and holographic imaging. ٹھیک ده کنه؟ ها 3D and holographic imaging کې سویه is a new technology that uses laser beams to create three-dimensional images called holograms. دې کې څه استعمالېږي؟ لیزر بیم استعمالېږي. لیزر بیم د دې فریکوینسي، د دې ویو لینث، د دې هر څه پیټرنز سیم وي او نارمل لایټ کې څه وي؟ ای کې سکیټرډ وي. پیټرنز تاسو ته ما مخکې ښودلي وو، تاسو ته به یاد وي. ټیک ده که نه؟ نو دې کې چې کوم دی نو څه وي؟ دې لینک کې شته دی ویډیو ده، هغه ویډیو به زه تاسو ته هسې شوم کمه. په دې کې مونږ لکه داسې وي څنګه چلی پکې داسې وي پکې ګورئ دا نارمل پکچر کې داسې ویوز وي، داسې طریقې سره که هغه مونږ موو کو نو هغه نارمل پلین ښکاري. د هغې کې چې کوم دی ملټیپل او هولوګرافیک کې دی تصویر مونږ که موو کوو نو هغه مونږ ګیر چاپېره کتی شو. د هغې چې کوم دی نو لیزر بیم وي، دا چې کوم دی بیم سپلیټر دی ته لګېدلی وي. دې نه چې کوم دی نو یو آبجیکټ باندې لاړه شي، یو چې کوم دی نو مونږ دې خوا ته نارمل ویو چې کوم دی نو دا ده او دا لیزر بیم دی. د آبجیکټ ګیر چاپېره ټول ایریا کور کوي او دې مونږ ته چې کوم ایمیج جوړوي نو هغه هولوګرافیک ایمیج وي. ټیک شو؟ د دې ریفرنس بیم صحیح شو که نه؟ نو دا چې دی نو څه وي؟ دا مونږ سره ایکچوال هولوګرافیک ایمیج و. ټیک ده که نه؟ صحیح ده؟ ها اوس چې دی a 3D hologram displays object and animation that seems to be real. ټیک ده؟ څنګه چې تاسو په دې معمولی هغه ویډیو بیا وګورئ، په دې باندې دا پوره ویډیو شته. ښه ټیک ده؟ دې باندې چې کلیک کړئ نو دې ته به لاړ شي. a 3D hologram exists freely in space and a person can walk around it and see it from all the sides. دې کې داسې ښکاري لکه ته چې د قسین کې په خپله موجود یې. ټیک شو که نه؟ یو ایمیج ګورې هغه به درته بالکل ریل ښکاري. نو دا ټیکنالوجي ده. صحیح ده؟ ښه بیا ورپسې د آرټیفیشل انټیلیجنس. آرټیفیشل انټیلیجنس وایي مصنوعي ذهانت او دا د کمپیوټر ساینس ډېر اهم برانچ دی. د دې فردر نور ډېر برانچز دي او نن سبا دور ټول د آرټیفیشل انټیلیجنس دی. ټیک ده؟ Artificial intelligence is the branch of computer science concerned with the use of computer systems to solve real world problems, complex problems that needs human intelligence to solve. دې کې ډېر داسې پرابلمز دي چې هغې لپاره کمپیوټر انټیلیجنس، هیومن انټیلیجنس پکاري او مونږ هغه ټول چې کوم دی په چا باندې کوو؟ په کمپیوټر سیسټم باندې کوو، په خپله کمپیوټر کې. دې کې به بیا فردر تاسو وایي آرټیفیشل انټیلیجنس چې دی نو دې کې فردر بیا ډسکشن به راځي سپروایز لرنینګ او ان سپروایز لرنینګ. ټیک شو که نه؟ کمپیوټر له بعضې ټیم کې مونږ ډیټا ورکوو او بعضې ټیم کې ولا ډیټا هم نه ورکوو. تاسو ته ما د روبوټکس یو ویډیوز یو څو ښودلي وو که تاسو ته یاد شي. ټیک شو که نه؟ نو هغه روبوټکس کې هم را روان دي خو د هغې کې بیسیکلی د آرټیفیشل انټیلیجنس دا هغه برانچ دی روبوټکس. نو هغه مونږ ڈسکشن کے براولو. ٹھیک شو؟ مصنوعی ذہانت کمپیوٹر سائنس کی وہ شاخ ہے جس کا تعلق حقیقی دنیا کے مسائل، پیچیدہ مسائل کو حل کرنے کے لیے کمپیوٹر سسٹمز کے استعمال سے ہے جن کو حل کرنے کے لیے انسانی ذہانت کی ضرورت ہوتی ہے. ٹھیک شو؟ لکه اوس مثال په تور باندې کمپیوټر با څه وخت پس اوس هم چې کوم دی نو ډېر څیزونه حل کوي، ډېر څیزونه اټومیټیکلی کوي، خو څه وخت پس به دې پرابلمز انتهایی اسانۍ سره حل کوي. ټیک شو؟ لکه اوس ګورئ د دې اپلیکیشنز چرته دي؟ آرټیفیشل ډیپ لرنینګ اپلیکیشنز دي، پریډکټیو انالیسس دی. لکه د مخکې نه موږ ته چې کوم دی نو پریډکشن راکوي چې دا کار داسې وشي، داسې وشي، دې سټیپ سره وشي نو حل وشي. ټرانسلیشنز دي، لکه ماشین ټرانسلیشن کیږي که نه نن سبا، خلک کوي که نه، یو لینګویج نه بل ته اړوي که نه په کمپیوټر باندې اسانۍ سره. او کلاسیفیکیشن او کلسټرینګ دا مخکې به تاسو بیا وایي فردر په های کلاسز کې. انفارمیشن ایکسټریکشن دی، انفارمیشن د یو سیز نه انفارمیشن راایستل شو دا هم اټومیټیکلی کوي. ښه دې نه پس سپیچ ټو ټیکسټ شو چې خبرې کوي هغه لیکي، داسې هم کوي. ښه ټیک شو؟ سپیچ ټو ټیکسټ دی ته وایي، نو اټومیټیکلی کمپیوټر لیکي. لکه څنګه چې زه وایم اوکې ګوګل او ګوګل چې کوم دی مال سره وباسي. ټیک شو که نه؟ لکه مثال په تور باندې ما سره موبایل دی او موبایل ته زه وایم، زه موبایل ته سپیچ کې وایم، دلته کې دا دی زه ورته سپیچ کې وایم څه خبره ورته وکړم. سپوز دلته کې زه اوکې ګوګل اوپن یوټیوب. نو دې به څه وکړي؟ ډایرکټ به دې یوټیوب کولو کی.
open YouTube. They will لږ معمولی ټایم والی maybe sync نی. Okay Google, open YouTube. Opening YouTube. صحیح شو کنه. نو اوس ډایرکټ ګوره هغه ماته چې کوم دی دا سینک نو اصل کې موبایل چې دی نو لږ ټایم ځکه واغشت. صحیح شو. نو اوس مثال په تور باندې کته د توی چې لکه سب انفارمیشن په ګوري. اوکے گوگل اوپن ډیجیټل قلم. نه کوي. ها اوس ګوره بعضی سیز ولا ورکه هغه بنه کولا وي مې بي دې نه پیژني بعضی سیزونه به اوپن کوي. ټیک شو. اوس به دې کې بل ورکو. اوکے گوگل اوپن ویکیپیډیا. Opening Wikipedia. نو دا اوس ګوره هغه په خپل چې کوم دی نو زه وته یو سیز می وته ویلې او هغه ماته داغه انسر هم راکړه غیرت انفارمیشن ایکستراکشن دی ته وایي سپیچ ټو ټیکست یا انفارمیشن ایکستراکشن. صحیح شو کنه. صحیح ده. یا ټیکست ټو سپیچ هم کولی شي چې ولي کې هغه نه چې کوم دی ته وایي. لکه مثال په تور باندې دلته کې زه یو بل انفارمیشن ورکوم زه وته چې دا اوپن کا لکه زه ولا څه ورکوم تاسو په خیال څه ولا ورکوم. YouTube Kids. Okay Google open YouTube Kids. Opening YT Kids. ٹھیک شو کنه. نو دا د دې اپلیکیشنز دي. بهرحال موږ خو نور فردر به ډسکشن کوو په دې باندې. خو دا د دې نور پکې د ایمیج ریکګنیشن شو، ماشین ویژن شو، پلانینګ شیډیولینګ شو، ان اپټیمایزیشن شو، روبوټکس شو، ایکسپرت سیستمز شو. په دې لینک باندې چې کوم دینو بیا تاسو چک کړئ کې ما سیزونه ورکړي دي د دې اپلیکیشنز. ټیک شو. ها روبوټکس چې دی نو څه شی دی؟ Robotics deals with the design, operation and application of robots to perform tasks done traditionally by human beings. مخکې به انسانانو چې کوم کارونه کول هغه اوس په روبوټس باندې کیږي. ټیک شو کنه. دا اسکیویټرز تاسو ګورئ کنه چې هغه کندې کوي. ټیک شو کنه. اوس مخکې به خلکو ګوډ پس کوو په خپل به کوو. اوس په ټریکټر او په دغه کې اتوماتیک ماشينونو باندې کوي. هغه اړي او ګوډ کوي او ورسره ورل په یو ځلو کې. د سی کنه چې ماشینان شته کنه. ها د سی ماشینان هم شته چې هغه چې کوم دی غنم عمرې بي دانیم تیرا بیل کې بوزم تیرا بیل کې ګډې هم کې او بس دلې سنبالم کې بورو کې واچي او ټرک کې لوټ کې او بازار ته میوزي بس ګوتې مولا سو پیو نسی د سی شته ښه. ټیک ده کنه. دا اډوانس چې کوم را دغه دي سیستم دي اګریکلچر هغه کې په کار راځي. په دې سړکونو جوړولو کې په کار راځي روبوټس. ٹھیک شو. ما د مخکې ویلو چې روبوټس پس کې استعماليږي مینوفیکچرینګ کې چې څومره چې کم دینو انډستری کې چې دا سیزونه جوړيږي دا تاسو کپڑے جوړيږي شوز جوړيږي دا مختلف انډستریز. ٹھیک ده کنه. اوس پنه جوړيږي دا نور سیزونه سامانونه جوړيږي. اوس پنه دومره ګرمي هغه له بخواله سو پورځي ټول په ماشينانو بیا د سې زینا چې الته کې د انسانانو تل خطرناکي. نو هغه زینو کې دغه کې مومندو کې اسه شي را پریوته غر را پریوته خلک چې پکې مړ شي وکړ. دا اتوماتیک ماشينان وی کټینګ یې صحیح کولې خاشتا صحیح سلیبز یې کټ کول نو هغه سره به ټیک راتلو کنه. ها نو دې کې اوس دی چې روبوټس چې دینو دا څه کوي ټریډیشنلی بای هیومن بینګز. دې کې سوي روبوټکس از وایډلی یوز ان automobile manufacturing او بیا څه شي packaging, laboratory, research and cleaning homes. صحیح ده. تاسو به کوم دی یو ویډیو کتلی په یوټیوب باندې هغه کې څه دی روبوټ سړي هوټل چلی پورا. ٹھیک ده کنه. نور هم شته تاسو بیا چک کې. خدا دا غي کارو کمپیوټر اسسټډ ټرانسلیشن نیکسٹ ټیکنالوژي چې دا نو دې ته موږ کمپیوټر اسسټډ ټرانسلیشن. دې کې څه وی ریفرز ټو د یوز اف کمپیوټر سافټویر اینڈ ټرانسلیشن text from one language to another. دې کې چې کوم دی نو سوي کمپیوټر اسسټډ ټرانسلیشن کې فیوچر کې به چې کوم دی موبایل باندې کمیونیکیشن بس ډایرکټ وي. ښه اوس هم چې کوم دی ټرانسلیشن کیږي خو هغه خلک د سافټویر په ترو باندې موبایل کې اوس اپشن راځي
چې لینګویج بس لیکه میسج دا اتوماتیکلی بل لینګویج ته کنورټ کوي. عربی ته په خپل اړي یو لیکه په انګلیش کې ابي عربی ته واړي ټیک ده کنه یا په بل لینګویج ته اتوماتیکلی کنورټ کوي. نو کمیونیکیشن ورو اسانيږي. یو وخت ودا سره چې ټلیفون به وکي ته په پښتو کې خبرې کوي بل ته به انګلیش کې ځي انګلیش کې به کوي او به راځي پښتو کې ته په پښتو کې کوه عربی ته به وړي عربی کې به کوي هغه به پښتو ته وړي. ټرانسلیشن به ډېر ایزي شي او دا به کوم دینو فیوچر کې اوس کیږي ښه ټیک ده. Translating information into another language has become very significant part in doing business in the global economy. مخکې خو به چې اوس که څوک بزنس کوي وي دا به بزنس کې ډېر په کار راځي. د دې مثال څه دی لکه مثال په تور اوس څوک دی سیس خرڅوي او هغه چې دی نو هغه له عربي نه ورځي به څنګه خرڅوي او ته پښتو کې لګي او هغه له عربي نه ورځي او ته عربی کې لګي د دنه بسیز قیمت ته پوس کې دی به نشي. نو اکانومي دا خو مې ته ډېر وړو کې مثال درکو څه دکانداري او ګلوبلی دا چې سړی په دې کې ناشتي او هغه په فرانس کې په امریکا کې په انګلند کې په رشیا کې په میکسیکو کې سيزونه خرڅي ټیک ده کنه اوس وته څوک ټلیفون کوي ټیک ده نو دې به ټرانسلیشن باندې کار چلولی شي ټیک ده کنه نو اسانه سره به دې بزنس کولی شي صحیح ده کنه دته بس مساله ني. ها بیا ورپسې شي دی ورچوال ریالټي په هر یو سلایډ کې ما یو لینک اچولې دی ها باغې باندې بیا تفصیل موجود دی خو چې تفصیل ته زونو بیا ډېر ټایم لګي ټیک ده نو موږ ټایم نه ضایع کوو. Virtual reality is the technology that creates computer generated simulation with objects and scenes that appear to be real. It creates a totally artificial environment. The user of virtual reality may have to wear helmet or goggles, computer video games, and flight. Emulators are example of virtual reality. Emulators چې وي دا څه شي وي لکه دې کې د گیمز او د فلایټ خبره کړې ده. ویډیو گیمز کیږي زیات تر چې کوم دی په ورچوال ریالټي ګاګلز دې لپاره سپیشل ګاګلز ملاوي سپیشل ګاګلز چې دی لکه زبر ته دا یو ویډیو خمه د دې ورچوال ریالټي دا ویډیو ضروری ده دا تاسو له قتل ضروری دي. ورچوال ریالټي چې دی کنه دا په ایجوکیشن کې هم ډیره پکار راځي لکه دا ټاپ 10 companies working in education virtual reality and augmented reality rebooted. دا اوس چې کوم دین وسنګ چلی دا اوس ګوره په ګوګل والا دا یو داسې ګاګل دې ته سوي دې ته ګاګلز وي صحیح ده دې ته ګاګلز وي او دې کې چې کوم دې سوي اورګه تاسو خیم دلته به یو ویډیو وی مې وی چې اویلیبل وي دا به ډیر ښکارو شي کني وی آر دا ګوره کنه دا چې دی ورچوال ریالټي د کې یو سین چې ګوره لکه مثال په تور ته یو ځای ته تللی نه زه ته وایم چې سعودي عرب تلاړ شي خانه کعبه داسي وي د خانه کعبه نه د غیر چا پیره داسي تابع دا داسي چلی دا ګوګلز کې هغه سین سټوري هغه ویډیو وی پکې چې ته دا واچې کنه ته به خانه کعبه ښکاری بالکل داسي چې مخامخ تراته لکه دې کې به هغه ټول سین وی چې دا واچې نو ته به داسي فیل کې چې لکه زه په دې ایریا د قضا کې موجود یم و د خانه کعبه نه بچکر څنګه وی خلکو کې به ته ولاړې منځ کې لکه د کلاس کې ناشتي یې کنه او ګوګل زما چولې نو ته به وې که زه خانه کعبه کې الته او ما قضا کې حرم کې ما ټیک ده او هغه ځای کې چې سکیږي هغه به تا تخکاری هغه سین به تخکاری نو دا د دې لپاره چې سټوډنټ اوس مثال په تور یو اگزامپل ولا ورکې او ته چې دی تا غ سین ښکار شي نو دی ته دا ګوګلز واچي دا ګوګل والے جوړی کړی دي ټیک شو کنه نو دې کې چې دین هغه سي ټول سین وتخکاری نو دا د دې د وجه نه چې کوم دی ک پایلټ وی هغه ته چې پایلټ خین دغه خي هغه سیټ کې کینی او هغه ته دا ګوګلز وغیرہ واچي هغه د سی فیل کې چې په هوا کې د هوا سین هغه ته ټیک شو دا چې دین هر یو دغه کې دا پکار راځي صحیح ده. ویډیو گیمز کې چې اکثر گیم کې دن نسړی وي چې زه په گیم کې ګرځم پبجی والا خیالم کړی کنه بیا چې کوم دی په خوب کې هم دځي کوي صحیح ده. نو دا چې دی نو سدیه دا غي چې کوم دی اگزامپل ښه بیا ورپسې دی distributed applications. Distributed applications څه شي دی distributed application is a computer software installed on servers in a network. It runs on multiple computers at the same time to perform a single task. Distributed application کې څه وی په ډیرو ملټیپل کمپیوټرز باندې چې کوم دی یو کار موږ په سنگل دغه کې کوو لکه چې پرفارمنس خشي لکه شل کسان یو کار کوي څونه ټیم کې به یو کس کوي
ٹھیک شو تقسیم کو موږ ډیسټریبیوټډ صحیح ده کنه. نو دې کې څه ویه it is used when workload is too much کله چې ډیر زیات کاری کنه نو هغه کې موږ ډیسټریبیوټډ سیستم ته ځو for a single server to handle. Some example of distributed application are cellular networks, social networks, online banking and supermarket checkout systems. کلم کړي یو سپرمارکیټ وی هغه کې چې دینو لس کاونټر لګیدلی اوس لکه نو دی کې چې دینو سی وی هغه کې چې دینو کیشیرز ډیری بانک وی ډیر کاونټر خلکو ته په قطار کې ولاړ وي کسان ډیر کې کنه چې موږ زر زر فارغ دسه وای کنه نو داسې کې چې کوم دی ډیسټریبیوټډ انوایرنمنت داسې ځای کې پکې چې ورک لوډ ډیر زیات نو موږ وته زینه زیات کو چې دا کار زر ختم شي. ٹھیک شو دا چې سکول ترانه نو ځکه کله کله درې درې قطار دوه قطار په یو ځل رانه ځکه چې لوډ کسان ډیری اولته کې ټایم کمی ٹھیک ده چې ټول زر دن نشي داسې وی کنه. نو هوپفلی چې دیزه پورې به تاسو پوه شئ نور چې کوم د دې ټیکنالوژیز دی هغه به بل لیکچر کې بیا ډیسکس کوو ٹھیک ده کنه. اوکے تھینک یو.